دا سټه ہوتا و دا اخترو نہیں کڑے سونا چٹوٹا سے پدی دیو کم بے حیاء فحاشے پدی 14 چوبان کی چاہتا سبتا دا ہاں خلق ستپوس کی وکاش وی چونگ دا حضور پر زمانہ کی وکاش وی چونگ دا حضور پر زمانہ کی ویدہ موایا ویزے کہ جی دا حضور پر زمانے کی ہو کعب بن اشرف دا حضور پر زمانے کی ابو جہل تا حضور پر زمانے کی غدبہ شیبہ ابو جہل اینڈ کپنی دا ٹول کافران گستاخان مشرک دا سے زد موایا اتنا چونگا دا غیب سب دیر یقین سرا ایمان سرویب کم خلق چی خوشحالے اظہار دا بے حیائے دا بحاشے دا تکلیف پا شکل کی کئی دا پا ایمان سرویب خدا نند وست 14 روز خدا روز کی نہیں کرے با چی پتی روز باندے سشویو پتی روز باندے سب قربانے ورش کرے شوی پا ایمان در تویب چی دیشی دی دا اسلام نمہ داروز خودی تا نصیب شے ہوا دا کم خلق چی دا فحاشے و دا بے حیاء پہ شکل داروز جوڑی کی دیشی دی دا ایمان نلاسی نزل او یا ذرا زنانا زونگا لوریانی دی ہندوانو بوتلی 90,000 نہ زیاد زونگا بچو سرا دے ظالمان زیادتے کڑی دی دینا بعد یا پاکستان آزاد شوی دی پاکستان دا سے ندی آزاد شوی ہونگا بمورا وانو بس وورا ہوئے دا یو وقت نیو دا بل وقت نیو یو دا زڑا مریض کے دا مذکور دروازے نیو ہونگا وایو 14 خوشحالی مناؤ اللہ دے استاب دے خوشحالے باندے لانا تو وری دا خپل نکتنا تپوسو کا پدیر روز باندے سنچے او کتا تا پتنی آورا سے جگر تا کتاب کلو پدیر روز باندے خلق پورون پریخو خلق اسمہ کی پریخوی پاکستان تے ہجرت کرے خلق کاروبارونا معلوم پریخو پاکستان تے ہجرتوں کو پدا سے حالت کی چی یو عالم ہوئی وی زمان پلار پواب را کے نو کرو ماں پلار تو ہوئے چی ابا جان مالا یو بوٹ آگے ٹیم کے یو خاص قسم سروس والے بوٹ دیر مشہور 1800 روپے آگے ٹیم کی قیمت ہو سکال مخ کے وی ماں پلار تو ہوئے چی ابا جان مالا بوٹ والا بوٹان نالا والا زپلار بوت لما دکان تا چی کل مالے بوٹان واقستو بوٹان اقستو نباد زمان دا پلار بستر کو کی وقت کرا لے ماں چی تپوسو کو ابا جان کو پدی پیسو باندے خپائی تا زمان دا پارا 1800 روپو بوٹان واقستو کو تو پدی 1800 روپو باندے خپائی مجھا بوٹان ماں تا نہیں پکا خیر دی اسم کی جی مالا ارزانی چپلے والا یا مالا ارزان دا مسالی بوٹان والا دا بوٹان واقستا اکبارا تاوی پلارا تاوی چی زویا زب بوٹانو باندے خپنے ماں تخپل بچپن رایات ماں تخپل حاغل آغرایات چی کم وہ سستا وقت کم استا عمر دے ماں تا استا عمر رایات چی استا پا عمر کے زون انگ نوابانو امیرانو بلارے ہوئی ان سر ڈیرے پیسے کچھ کل پاکستان جوڑ شونگے ہجرت کو نزونگ دا سے حالت شزویا ماں دا حال وقت آیات شو چا ہجرت وقت چا کم وقت پاونگا تیر شوی دی چا مور بماردا دا کم پرتوک بزیبان دی کمیس را دا غد کو زکر چا دا پرتوک پیسی باور سرنوی دا پرتوک کار بونگا دا کمیس نابس دا سے وقتنا بخل کو باندے تیر شوی چا غیب پرتوکونا بے ناچو زکر چا غیب سر پرتوک دا کپڑے پیسی باور سرنوی مور بولنے کمیس غد یو عالم اگر پا ممبر باندی مکین آستو پا جڑا بس بیان بے خصئی ہو یو دم بے ستر گنوخ کے شوروش یو عجیبہ کیفیت خصئی بنا بیان بے یو دم بے دستر گنوخ کے شوروش
چاچه تپوسو کو حضرت دا سو جدا چیو د مستاسو دفتر کې نستر کو نوو کی شروع هغه ورته وې چې کله هجرت کېدو پاکستان جوړ شو نو زما یو ورته کې زویو ماشوم را سره اگر اثر لاس کېو هندوان را وسیو د هندوانو جلوس زګیر کړم هندوانو نه منډه واله خماوي چې زبست چرته پټو چلو ز خپل اندې مرشم خدا زوی می ته بچي یو دکاندار سره می کینو ماشوم بل زوی می دکاندار سره کینو هغه غهنه کې هغه د مرګ په حالت کې ما خپل ماشوم بچو یو دکاندار سره می کینو ما ورته وی دا در سره کینا ما پسې هندوان لګیدلی دي زه چې ځان بچ کوما زبستانه دا ماشوم بیا والم بما د هندوان نظام وباسو او زمانه بیا دکان یې شو چې کله زبد شو هغه دکان زمانه یې شو هغه او دار وس ما تخبر زوی را یاد شي چې زما زوی بچرتي ځکه زما د سترګو نه وخت کې روان خلکو داسې قرباني ورکړي وہ دلی کے چاندنی چوک سے لے کر پشاور تک ہر درخت پہ ایک عالم کا سر لٹکا رہا ہر ایک عالم کا نام لٹکا رہا ایسی قربانیاں ملک پاکستان کے لیے دی گئی ہر یو ونی باندې یو عالم لاش پر ارشاویزان یو انګریز وای یو خیمه کې کېناستم د شاته نه د انسانانو د سوځېدو ویرا خیمه شاته لالم چومه کتو سلوی علماء کرام پيو کړه پتیلو کې سوځي او وجه صدا قصور صدی لا اله الا الله محمد رسول الله صدی کلمې په معنا پاکستان دا آزادی دا پارا سلویخ علماء کرام پیو یو کلی کی سوزی دلی دی پتیلو انتا سمدلا چدا پاکستان سنگا آزاد شو انگا وایو دا روٹے دا پارا آزاد شو زکا چی پاکستان جوڑ نو گزارن کیدا پوڑا بنا پورا کیدا زکا پاکستان آزادی دو ضرورت را نن د چانه د پوسو کا د چا پلاس کې چې تمانچا دا د چا پلاس کې چې کارتوس دی د چا پلاس کې چې دا بمبودي د دینه ته پوسو کا دا وجه صدا دا د سره پر ملک آزاد شو دی یو د پته نشته چې وجه سبا وجه در کو بیانو وجه یو لا اله الا الله محمد رسول الله دې کلمې د پر ملک آزاد شو نن ته پته نشته چې دا ملک سره مال آزاد آیا هغه کلمې باندې عمل کلمې باندې عمل داري چرور دی مړکیږي او تور کې بغوت کې بمبو صحابه ودا چلتا صحابه او چرور به مړ کېدو صحابه خپل وپری خو دي خپل اندې به ځان ور خپل رور لبه وګور کړي اونګ خپل عیاشي خپل خرمستی هغه جوړول د پاره خپل رور له تکلیف پر سونه خلکو ته تکلیف ملاوي لہذا زما عزیزان تدې مل قدر وکي تدې آزادې قدر وکي د آزادې قدر دادي اونګ د آزادې د خوشاله نه منې کو چې تاسو د آزادې خوشالي اظهار مکوي کول پکار دا غلام خپل اختیار نه لري غلام د بل په اختیار کې اونګ په دې شکر وباسو چې اونګ غلامان نه یو اونګ الله پاک آزادی را کړی آزاد ژوند را کړی د دې آزادې شکر دادې د ازدې آزادې خوشالي دادا نن چتشا قران تلاش کا یو سپاره تلاوت کا نن چتشا و دسو کا دو رکعات نفل کا هغه خلک چې چاته دې ملک لپاره بچي یتیمان کړی دي چاته دې ملک لپاره بلې زنانه به وکړي دي چاته دې ملک لپاره بل کورونه قربان کړي بلې زمکه قربان کړي دي څوک چې دې ملک لپاره پتیلو کې سوځي دي نن ورشا د هغه خلکو لپاره کوم خلکو چې ځوانه دې ملک آزادې لپاره تور تمرو شاته کړي دي نن چت دغه خلکو لپاره قران چت او ایصال ثواب دا به شکر وکړي دا به خوشالي ته یو صورت وایي هغه پسې وبا خپل یاني کوم پسې وبا کوم خلکو چې قرباني ورکړي
زما عزیزان اللہ رب العزت انگلت دی ملک قدر کول او چې کوم خلقو ته دی ملک لپاره قربانی ورکړي دي د هغه خلقو د قربانو قدر کول د غي د قرباني یې رولو نه د غي د قربانو قدر کول الله پاک موږ له توفیق راکړي او الله پاک دې د ایصال ثواب په ذریعے سره خطرې کې سره احسن طریقې سره 14 اگست ازادي مناول 14 اگست د خوشاله اظهار کول الله پاک دې اسلامي طریقې سره صحیح طریقے سے تدی کولو اللہ ان ټول توفیق راکړي زندگی باقی ملاقات باقی یار زندہ صحبت باقی واخر دعوانا